زما خوږو ملګرو، زما نوم تیمور اعظم دی. زه خپل یوټیوب چینل کرکټ ورکشاپ کې تاسو ته خوش آمدید وایم. هر کله راشه دې کوچنګ چینل کې به تاسو ته د کرکټ هغه معلومات کم سره چې تاسو ښه پلیئر جوړېدی شئ هغه ملاوېږي. هغه پلیئران چا سره چې ما کار کړو پاسټ کې، پریزنٹ کې، فیوچر کې، زوړ وختونو کې، موجودنه وختونو کې او راتلونکي وخت کې کم پلیئران دي، هغې سره انټرویوګانې، کوچنګ سیشنې، د مزې مزې خبرې به تاسو ته کتو ته ملاوېږي. کم پلیئرانو سره چې ما کار کړی دی هغوی کې شعیب اختر، یونس خان، اظہر محمود، راز افتخار، اشر زیدی، بازد خان. موجودہ پلیئرانو کې عمر گل، حسن علی، عابد علی، ماد وسیم، محمد عباس او ورسره ورسره بابر اعظم. بیا راتلونکي چې کم پلیئران دي هغې کې نسیم شاہ دی، موسا خان دی، روحیل نذیر دی. بیا انڈر سکسٹین کې هم داسې ښه پلیئران دي چې ما کار کړی او ما سره دی ټور هم کړی. زه د پاکستان انڈر سکسٹین کوچ هم پاتې شوی یم، هغې کې مینیجر هم پاتې شوی یم. آسٹریلیا ته هم ما دوره کړې ده، پکې بنگلہ دیش ته هم، دبئی ته هم. دې خلاف مونږ سیریز ګټلې هم دي او برابر کړې هم دي، د هغې هم زه کوچ پاتې شوی یم. زه د اسلام آباد ریجن هیډ کوچ هم پاتې شوی یم او دې کې مونږ نیشنل چیمپئن شپ د ون ڈے څلور ځل ګټلې یو. بیا زه د کے پی کے ہیڈ کوچ هم پاتې شوی یم 2008 کې، هغې کې عمر گل کپتان او هغې مونږ وننګ کوچ هم. دې سره د انڈر 19 په سطح د ریجن کې زه کوچ هم پاتې شوی یم. تاسو ته به ډېر ښه وخت تیریږي، دا چینل ضرور وګورئ، دې ته سبسکرایب هم کوئ، لایک هم کوئ او انشاءالله به تاسو سره دوباره ملاقات کیږي په بل اپیسوډ کې کی.